بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو امید دی چې تاسو ټول بخیر نن زمونږه ورډ اف د ډے نمبر 26 دی او نننه ورډ اف د ډے زمونږه دی پرسویډ زما سره یو ځل بیا وایي پرسویډ د پرسویډ مطلب دی قانع کول په اردو کې بد دی مطلب راځي قائل کرنا یا آماده کرنا څوک په یو سیز باندې رضا کول یعنی څوک یو کار نه کول غواړي او تو هغه ته ووایي چې یاره دا کار ښه کار دی دا کار وکړه او ته هغه ته څه دلیل پیش کړې څه داسې څه خبرې ورته وکړې چې هغه په هغه کار باندې یا د هغه کار په کولو باندې رضا شي نو دې ته ویل کېږي پرسویډ پرسویډ یو ډیر زیات اهم ټکی دی او دا په عام ژوند کې ډیر زیات استعمالیږي پرسویډ یو ورب دی او د دې فرسټ سیکنډ او ثرد فارمز دی پرسویډ پرسویډیډ persuaded او دا مونږه په کنټینیوس فارم کې هم استعمالولی شو persuading اوس د persuade synonyms هم ډیر شي دي او د دې antonyms هم ډیر شي دي اول به مونږه د دې synonyms کو د دې په synonyms کې به هغه الفاظ راځي کم چې د دې سره یو شانتي معنی ورکای په هغه کې یو ټکی راتلی شي convince هم دې ته ویل کېږي څوک په یو سیز باندې قانع کول په یو خبره باندې څوک قانع کول هغه پې رضا کول اماده کول نو دغه شانتي کنوینس د دې یو سینونیم دی د دې بل یو سینونیم کې دی شي او دا هم یو ډیر اهم لفظ دی او هغه دی انډیوس او پرسویډ بالکل یو شانتي معنی لري قانع کول په اردو کې برازي قائل کرنا مائل کرنا آماده کرنا او بل سینونیم د دې راتلی شي انکریج ویلې کېږي حوصله افزائی کول چاله ډاډ ورکول په یو کار باندې یا په یو خبره باندې ډاډ ورکول حوصله زیاتول د خلکو هغې ته ویلې کېږي انکریج نو د دې هم معنی تقریبا یو شانتي راځي ده پرسویډ په شانتي اوس د دې نه علاوه نور هم ډیر زیات سینونیمز کېدی شي خو مونږ خو ټول اوس په یو لسن کې نشو کولی کنه خو دا درې ډیر زیات اهم دي او دا درې واړه هم په عام ژوند کې ډیر زیات استعمالیږي اوس راځو مونږ د دې انټونیمز لا د دې په انټونیمز کې به هغه الفاظ راځي کم چې د دې اپوزیت معنی ورکړي د دې الټه معنی ورکړي په هغه کې یو ټکی راتلی شي dissuade the persuade بالکل اپوزیت دی او dissuade دی ته ویل کېږي یو کس د یو کار نه منی کول مخنیوي کول د یو کار نه صحیح ده نو دغه شانتي دا بالکل د هغې الټه معنی ورکوي او بل زموږ سره اخیری انټونیم دی discourage ویلې کېږي د چا حوصله شکنی کول په اردو کې برازي حوصله شکنی او په پښتو کې وته تاسو ویلې شي د چا حوصله ماتول هغې ته ویلې کېږي discourage نو دا ټول د دې انټونیمز دي او زه تاسو له یو څو اگزامپلز درکومه نو انشاءالله تاسو به په دې باندې ښه صحیح پوه شئ چې دا به مونږ په سینټینسز کې څنګه استعمالو اگزامپل نمبر 1 آی پرسویډیډ د گورنمنټ ټو اوپن ا نیو سکول ان اور ویلیج ما حکومت په دې خبره باندې قانع کو ما حکومت په دې خبره باندې قائل کو چې زمونږ په کلی کې یو نوی سکول پرانیزي زمونږ په کلی کې یو نوی سکول کلاو کی So, I persuaded the government. Example number 2. How did you persuade your mother to agree to this proposal? تا خپل مور څنګه قائل کړلا څنګه دی قانع کړلا څنګه دی اماده کړلا چې هغه دې تجویز ته دې وړاندیز ته رضا شولا پروپوزل ویلې کېږي وړاندیز ته ته چاته یو تجویز پیش کې نو هغه ته ویل کېږي پروپوزل او بل پروپوزل د واده لپاره هم استعمالیږي څوک چې د واده لپاره پروپوزل لیږي خپل تجویز لیږي یا دغه شانتي څوک پروپوز کی د واده لپاره څوک خوخ کی ځانله نو دا هغه لپاره هم پروپوزل استعمالیږي او پروپوزل اصل کې ویل کېږي تجویز ته او په پښتو کې ورته وړاندیز ویل کېږي نو خبره څه ده تا خپل مور څنګه قائل کړله چې هغه دې تجویز ته رضا شوله Example number 3. The car dealer persuaded me to buy this car. Car dealer yani kam khalachi da gaadu karobar kai ya bargain wala wata tasu vele shay car dealer persuaded me to buy this car hagaz qane kadi ma hagaz qail kadi ma to buy this car chiz da gaade wakhlama so he persuaded me hagaz qail kadma ze yo qism la majbura kadma pakhpalo dalail sara pakhpalo khabar sara Last example
Amir tried to persuade Kashif to change his school. Amir koshish kawo to persuade Kashif che aga Kashif qail ki aga qane ki to change his school che khpal school de badal kri. Yani Amir da koshish kawo che aga Kashif padi khabar bandi qail ki che aga khpal school change ki khpal school badal kri. نو دغه شانتی دا مونږ په سینټنسز کې استعمالولی شو. اوس تاسو لپاره هوم ورک دا دی، کچری تاسو په خپل ژوند کې څوک پرسویډ کړی وي، څوک هم قانع کړی وي، څوک هم آماده کړی وي یو کار ته یا یو خبرې ته، او یا تاسو چری چا پرسویډ کړی یې، نو هغه تاسو په کمنټس کې ولیکئ. انشاءالله زه به پوره کوشش کوم چې ستاسو د کمنټس جواب تاسو له درکړم. انشاءالله په نیکسټ لیسن کې به بیا ملاویږو. لایک او شیر د نه هېر نشي، او ټول زمونږ د یوټیوب چینل خامخا سبسکرایب کړئ. ټول د خپل ځان ډیر خیال ساتئ. تا اللہ پامان.